دې شیبو کې د ګران هیواد افغانستان د سولې سفیر ګل احمد کمین څخه هیله کوم چې راشي خپلې د سولې څخه ډکې وینا موږ تاسو ته وړاندې کړي. د سپېڅلي څښتن په پاک نامه د اطلاعات و کلتور درنه وزیر صاحبه اغلې صافي، درنو مشرانو، د سولې استازو، مدني فعالانو او ګرانو ځوانانو، ستاسو ټولو په اجازه زه په انګلیسي خبرې وکړم ستاسو په اجازه چې درانه مېلمانه هم په پوه سي. As citizens of these nations, it is kindness, love and compassion for each other. د دې درې واړه سترو ملتونو د اوسېدونکو په صفت هغه څه چې موږ سره یو ځای کوي هغه یو له بل سره اخلاص، مینه او حمایه ده. دا هغه ارزښتونه دي چې موږ تاسو ځوانان به یې په ګډه په لاس راوړو انشاءالله. غواړم د زړه له تله مننه وکړم د میډیوټیک افغانستان د ادارې څخه او د دوست هیواد جرمني د ولسونو څخه چې تل یې د دې سیمې ځوانان حمایه کړي او سولې ته یې هڅولي دي. موږ ویاړو چې د پاکستان، تاجکستان او افغانستان ځوان د سولې سفیران نن د ځان سره لرو. د ځوانانو درې واړه دا ګروپونه په ډیر مسلکي شکل د ډیرو مهمو مسایلو لپاره لکه د جګړې مخنیوی، د دوستانه اړیکو جوړول، منځګړیتوب او همداراز د سولې او آرامۍ لپاره روزل شوي دي. موږ ویاړو چې تاسو ټول دوستان د سولې په دې کنفرانس کې د ځان سره لرو. د راتګ څخه مو مننه کوو. افغانستان د ختیځ او لویدیځ د دواړو ګاونډیانو سره ژورې ټولنیزې او کلتوري اړیکې لري. موږ په هغه ژبه خبرې کوو چې د تاجکستان ولسونه یې کوي او موږ په هغه ژبه خبرې کوو چې د پاکستان زیات ولسونه یې کوي. موږ یو د بل سره مذهبي او کلتوري ګډ ارزښتونه لرو. هو، موږ ګډې ستونزې او ورته مشکلات هم لرو. تاجکستان د 1992 څخه تر 1999 پورې په جګړه کې و. پاکستان د 2001 څخه راوروسته د ګڼو ستونزو سره مخ دی او افغانستان د تیرو 4 لسیزو څخه په جګړه کې دی. د دې څخه ماسیوا نورې ګډې ستونزې هم لرو لکه د بېسوادۍ لوړه کچه، فقر او تر ټولو مهم د بشر امنیت چې په هغه کې اقتصادي امنیت، د چاپیریال امنیت، غذا، صحت، ټولنه، شخصي او سیاسي امنیت راځي. دا ټوله یو د بل سره تړلي دي. که چیرې په یوه برخه کې ستونزه وي نو د بشري امنیت ټولې برخې زیانمنې کیږي. ځکه نو موږ ګډې ټولنیزې اړیکې او ګډ مشکلات لرو. موږ باید په ګډه د هیوادونو د پالیسۍ په سطحه کار وکړو تر څو تخریبي پالیسۍ په حمایوي پالیسیو بدلې کړو. د تاجکستان، پاکستان، مرکزي او جنوبي اسیا ترمنځ یوازینۍ لنډه او مهمه لار افغانستان دی. که چیرې موږ غواړو چې دا دوې سیمې د سیاسي، ټولنیزو او اقتصادي اړخه سره وتړو نو موږ باید ګډ کار وکړو چې دا مهم پل ورغوو. موږ باید تل دا خبره په یاد وساتو. هغه ملتونه چې نن په نړۍ کې پرمختللي او قوي دي دا په دې خاطر نه دي چې د دوی دولتونو د دوی لپاره څه کړي، بلکې دا په دې خاطر دي چې دوی د خپلو ځانو او نورو لپاره کار کړی دی. زه په دې باور یم چې د افغانستان او پاکستان د راتلونکو اړیکو لپاره موږ ضرورت لرو چې د مختلفو تګلارو او ګډو ارزښتونو څخه کار واخلو تر څو د دواړو هیوادونو د پرمختګ او نږدېوالي سبب سي. موږ باید د دې توانایي پیدا کړو چې پر خپلو ګډو اهدافو باندې فکر وکړو، په ځانګړي ډول سوله او ثبات، تر څو په دواړو هیوادونو او سیمه کې د سولې سره مرسته وکړي. غواړم د تاجکستان ولسونو ته مبارکي ورکړم. د جون میاشتې 28مه نیټه د هغوی د سولې د پروتوکول 21مه کلیزه وه. د تاجکستان د سولې پروتوکول د سولې لپاره یو ډیر ښه موډل دی چې کېدای شي د افغانستان په سوله کې ورڅخه ګټه پورته شي. نو زه پر تاسو ټولو د سولې پر سفیرانو غږ کوم چې راځئ د افغانستان په سوله کې په ګډه کار وکړو. په آخر کې موږ به تل ګاونډي پاتې یو. تاسو کولای شئ د ځان لپاره ملګری انتخاب کړئ خو ګاونډی نه شئ انتخابولی. تاسو خپل ملګری بدلولی شئ خو ګاونډی هیڅکله نه شئ بدلولی. ستاسو ټولو د توجه څخه ډیره مننه. At the end, after all, we remain neighbors. You can choose friends, but not neighbors. You can change friends, but not neighbors. Thank you so much for your kind attention.